زم چې کلی نه تر ښاره خفه کېږي راپسې یوه بیماره خفه کېږي مننه زم چې کلی نه تر ښاره خفه کېږي راپسې یوه بیماره خفه کېږي څه خو شته چې رنګ دې ورځ په ورځ زیړېږي او ښکلا دې له رخساره خفه کېږي څه خو شته چې رنګ دې ورځ په ورځ زیړېږي او ښکلا دې له رخساره خفه کېږي اباسین صاحب زه د جهاد جذبه مې شته دی خو په کور کې د اویا حورو سرداره خفه کېږي مننه جي د جهاد جذبه مې شته دی خو په کور کې د اویا حورو سرداره خفه کېږي او ما له هغې بخملي غږ جدا مه کړې مننه ما له هغې بخملي غږ جدا مه کړې راپسې پروردګاره خفه کېږي دغه یو څو شعرونه نور دي چې زړه له مې نوی درد ګلپام ورکو نو ډېر خراب شوم زړه له مې نوی درد ګلپام ورکو نو ډېر خراب شوم زلفو له شړقې پاس په بام ورکو نو ډېر خراب شوم مننه او چې مې شوې سترګې په یو چا خوږې نو لږ خراب شوم چې مې شوې سترګې په یو چا خوږې نو لږ خراب شوم بیا چې مې مینې له دوام ورکو نو ډېر خراب شوم مننه جي مننه چې مې شوې سترګې په یو چا خوږې نو لږ خراب شوم بیا چې مې مینې له دوام ورکو نو ډېر خراب شوم او پیر صاحب شعر دی چې سپي مې د شکور نه رزق یوړو هېڅ پروا مې نه وه سپي مې د شکور نه رزق یوړو هېڅ پروا مې نه وه خو چې لالا ورله انعام ورکو نو ډېر خراب شوم مننه سپي مې د شکور نه رزق یوړو هېڅ پروا مې نه وه خو چې لالا ورله انعام ورکو نو ډېر خراب شوم او چا چې پلار په سپینه ګیره خیر ته کېنولو زوی یې هغه له احترام ورکو نو ډېر خراب شوم مننه اخري دغه څو شعرونه دي چې زړه چې مې وران و له مودو راسې وران یو شانتې دی زړه چې مې وران و له مودو راسې وران یو شانتې دی بې له یو چا راته خپل کور او زندان یو شانتې دی مننه او هغه بې وسه زه مجبوره ګنې خدای ګواه دی هغه بې وسه زه مجبوره ګنې خدای ګواه دی زموږ د یو بل خپلولو ارمان یو شانتې دی مننه هغه بې وسه زه مجبوره ګنې خدای ګواه دی زموږ د یو بل خپلولو ارمان یو شانتې دی زه یم قایل د خپل باچا د رالیږلې ډالۍ زه یم قایل د خپل باچا د رالیږلې ډالۍ قایم زما د چا په سترګو ایمان یو شانتې دی زما غزل اوري او سترګو کې د ډنډه اوښکو زما غزل اوري او سترګو کې د ډنډه اوښکو لکه زما او ستا د مینې داستان یو شانتې دی عاقبه خامخا به ځي په یوه لار د مینې عاقبه خامخا به ځي په یوه لار د مینې چې په زړونو غوړېدلی جانان یو شانتې دی ډېره مننه